د طالبانو د لوړو زده کړو سرپرست وزیر وروستیو څرګندونو غبرګونونه راپارولې. په لاریونونو کې د محصلانو د نه ګډون په اړه د طالبانو د لوړو زده کړو وزارت د نوي سرپرست وزیر وروستیو څرګندونو غبرګونونه پارولې او محصلان د اقدام ناسمبولې. د کابل پوهنتون په حقوقو پوهنځي کې یوه محصله د طالبانو حکومت د لوړو زده کړو د نوي سرپرست وروستیو په دې څرګندونو چې محصلان دې په لاریونونو کې ګډون نه کوي انتقاد وکړ. دغه محصله چې د امنیتي ستونزو له امله نه غواړي نوم یې په راپور کې واخیستل شي، زه دې روډو ته وویل د نړۍ په هر ځای کې انسانان کولی شي اعتراض وکړي دغه څه په وړاندې چې پر دوی تحمیل شوي او یا هم نه یې غواړي، خو موږ په داسې ملک ژوند کوو چې هلته اصلا ښه حکومتولي نشته او د دوی ډېری ترهګریزه کړنې د دې لامل کیږي چې موږ له خپلو ټولو حقونو بې برخې پاتې شو. د کابل پوهنتون یو بل محصل چې دی هم نه غواړي نوم یې په راپور کې واخیستل شي په دې اړه وویل دا سمه پریکړه نه ده، دا د هیواد هر وګړی حق ته نه یوازې محصلین بلکې د هیواد هر وګړی کولی شي له خپل حکومت نه غوښتنې ولري، خو دا حق اوس طالبانو د افغانستان له خلکو او محصلانو اخیستی دی. د غبرګونونه داسې مهال دی چې د طالبانو حکومت د لوړو زده کړو نوي سرپرست وزیر نه د محمد ندیم د شنبې په ورځ د خپل معرفۍ په غونډه کې وویل چې محصلان دې له تحصیل پرته نور فعالیتونو په ځانګړي ډول لاریونونو کې ونډه نه اخلي. درنو لیدونکو له ملتیا مننه.